درنو لیدونکو السلام علیکم. احمد مسعود د طالبانو پر ضد د ملي پاسون غږ وکړ. له هغه وروسته چې طالبانو د پنشیر ولایت د نیولو اعلان وکړ، د ملي مقاومت د جبهې مشر احمد مسعود په ټولو افغانانو غږ کړی چې د طالبانو پر ضد ملي پاسون باید وکړي. احمد مسعود د دوشنبې په ورځ د خپلې رسمي فیسبوک څخه په خپل غږ د شاوخوا 13 دقیقو یو بیان او خپلو پلویانو ته پیغامونه خپاره کړي دي. ښاغلي مسعود په خپلو خبرو کې په پنشیر ولایت او د افغانستان په ځینو نورو برخو کې د طالبانو بریدونه په کلکه غندلي او هغه یې د اسلامیت او بشریت ضد بللي دي. هغه په دغه غږیز پیغام کې وایي: نن خپلو عزیزو خلکو ته یو مشخص پیغام لرم. وطنوالو، هر چیرې چې یاست، که بهر کې یاست او یا داخل کې، له تاسو غواړم چې د خپل وطن د عزت، آبادۍ او سرلوړۍ لپاره عمومي قیام وکړئ. زموږ هیله دا ده چې هر خور او هر ورور چې په هر ځای کې دی او هر رنګه چې کولی شي د وطن د نجات لپاره دی ودرېږي، قیام دی وکړي او مقاومت دی وکړي. که څوک وسلواله مبارزه کولی شي، موږ یې تر څنګ ولاړ یو. که څوک مظاهرې کوي، موږ یې غږ کیږو، ننګ یې کوو او تر څنګ یې ولاړ یو، او د وطن د نجات لپاره تر وروستۍ شیبې پورې څنګ ته درېږو. دا په داسې حال کې ده چې طالبان وایي خپلو ټولو مخالفانو ته عمومي بښنه اعلان کړې ده او هغوی کولی شي خپل ژوند عادي وکړي. لا معلومه نه ده چې احمد مسعود دا غږ چیرته ثبت کړی دی. طالبانو له څو ورځو راهیسې د پنشیر په ولایت باندې انټرنیټ بند کړی دی. احمد مسعود په خپلو خبرو کې نه دی ویلي چې آیا پنشیر سقوط کړی دی که نه. خو دا ادعا یې وکړه چې طالبانو په لیکو کې بهراني جنګیالي وو او لا هم شتون لري. هغه ادعا چې طالبان یې نه مني. هغه وایي چې د پنشیر په جګړه کې د کورنۍ د ځینو غړو په ګډون یو شمېر کسان شهیدان شوي، خو دقیق ارقام یې ونه ښوده. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو در پیلیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.